افغانستان ډیر لوی اهمیت لري په تاریخ کې. دلته د بریاعظمي شیزلو ویل کېږي. دنیا کې چې څومره هم دغه تور بادشاهان تیر شوي دي نو په دوی کې د اکثرو بادشاهانو تعلق د افغانستان سره ضرور راغلی دی. ملګرو تاسو خو به دا معلومه وي چې د مذهب په خورېدو کې غټ کردار بادشاهان ادا کوي. دی وجنه که مذهبي تور باندې موږ د افغانستان تاریخ وګورو نو معلومیږي چې په دې کې ډېر قسمه مذاهب تیر شوي دي ځکه چې دلته دغه تور بادشاهان راغلي وو هغوی د ځان سره مختلف قسمه نظریې راوړې وي. کله چې د اسکندر یوناني قبضه په ایران او د افغانستان په بعضې علاقو باندې راغله نو په دې سره یوناني مذهب چې په هغې کې بعضې خلک ملحدین او بعضې پکې ادشپرست وو د دوی نه نظریې دلته خوره شوله. اسکندر یوناني د وفات نه بعد په هندوستان کې یو نوی او طاقتور سلطنت وجود ته راغی کوم دی چې په تاریخ کې موریا سلطنت ویلی کېږي. د هندوستان د سلطنت حمله وکړله په یونان والو باندې دوی په متعدد معرکو کې د ناکامۍ سره مخامخ کړل. کله چې یونان والا د دوی د مقابلې نه عاجز شو نو دوی د هندوستان د موریا سلطنت سره صلح وکړله. دې نه بعد په دې موریا سلطنت کې د اشوکا په نوم یو بادشاه تخنشین شو. دې بادشاه بت مذهب اختیار کړی او د دې د تعلیمات د هندوستان په مختلفو علاقو کې عام کړي وو. چونکې د افغانستان بعضې علاقې هم د دې بادشاه په کنټرول کې وي دې وجې نه د دې مذهب د تعلیمات افغانستان ته راورسېدل او دلته دا مذهب رایج شو. نن سبا په افغانستان کې چې کوم پخواني کندرات دریافت شوي دي نو په هغې کې هغه تختې هم لیدلی شوي دي په کوم باندې چې په دې مذهب تعلیمات لیکلی کېدل. په دې کندراتو کې د بوت یو غټه مجسمه هم پرته وه لیکن کله چې په افغانستان باندې طالبانو حکومت راغی نو دوی د بوت د دې ځای نه ختم کو. مقصد دا دی ملګرو چې په افغانستان کې اوسېدونکو خلکو د ډېر زمانې پورې هندو مذهب اختیار کړی او په دې باندې عمل پیراو. په افغانستان کې د مذهب د ډېر زمانې پورې رایج و لیکن دې نه بعد یونان والا دوباره غالب شو په هندوانو باندې. په دې علاقو کې دوباره آتش پرستی یعنی د اور بندګي شروع شو او دا مذهب دلته دوباره عام شو. د آتش پرستی د مذهب هم په افغانستان کې ډېر وخت پورې رایج و لیکن یو زمانه داسې راغله چې په هغې کې مسلمانان د یوې غټې نظریې سره دلته را داخل شو. د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې چې کله مسلمانانو عراق فتح کړو نو په دې سره د دوی پیشقدمي خراسان طرف ته تیزه شوه. د عمر بن الخطاب رضی الله عنه په زمانه کې مسلمانان د کسرا د فوجونو سره مخامخ شو. دوی په معرکه د قادسیه او نهاون کې شکست ورکړو. په دې جنګونو کې د کامیابۍ نه بعد مسلمانان په تیزۍ سره ایران طرف ته متوجه شو. د خراسان د سلطنت بادشاه یزدجر د علاقې پرېښودې او بل علاقې ته راغی کوم چې نن سبا په افغانستان کې داخله ده. مسلمانانو د یزدجر تعقب کوو تر دې چې دوی هم بلخ ته راغلل. مسلمانانو د علاقه فتح کړه او یزدجر بادشاه دلته قتل کړی شو. ملګرو د ټولو فتوحات چې د چا په قیادت کې شوي وو نو هغه ته په تاریخ کې عبدالرحمن ابن سموره ویلی کېږي. عبدالرحمن ابن سموره د خراسان ډېرې علاقې فتح کړې وې. دې وجې نه د ایران او افغانستان د اسلام را رسونکي اولني انسان شمارلی کېږي په تاریخ کې او دا د بریاعظمي شی په تاریخ کې هم شخصیت هم دی. خلفای راشدین نه بعد د بنو امیوب په زمانه کې هم د فتوحات جاري وو لیکن افغانستان د مذهبي طور باندې غټه کامیابي هله میلاو شوه کله چې خلافت عباسي وجود ته راغی. د خلافت عباسي او بادشاهانو کې کمال دا و چې دوی دین د دعوت سره سره په مختلفو علاقو کې اعلی عمارتونو مساجد هم جوړ کړل. بل ابو مسلم الخراساني د خلافت عباسي له طرفه د خراسان گورنر دی په خپل په تاریخ کې په فتوحات باندې مشهور دی. د په افغانستان کې دینی دعوت له ډیر زور ورکړی و دی وجې نه د په زمانه کې اسلام په دې علاقو کې ډیر زر خور شو. د دې ځای اوسېدونکو خلکو د ښه په اسانۍ سره قبول کو او که نن سبا تحقیق وکړي نو معلومیږي چې په افغانستان کې نن سبا اکثریت مسلمانانو دی او غیر مسلم اخلاق هلته بالکل د نش برابر دي. نو ملګرو د افغانستان هغه مذهبي تاریخ دی کوم چې موږ تاسو په مختصر انداز کې وړاندې کوو. نور کوم کو تاسو افغانستان قوتي اندازه ولګو نو معلومیږي چې په تاریخ کې همیشه د طاقتور خلکو د پاره د غوی د سلطنت یو حصہ و یعنی د په هر زمانه کې د هر طاقتور بادشاه د سلطنت د پاره یو صوبه شمارل کېده. لیکن د خلافت عباسي په وروستني دور کې کله چې د دوی حکمرانان کمزوري شو نو افغانستان او د دې سره د خوش علاقو کنټرول د دې د لاس نه بهر شو. دینه بعد په افغانستان کې یو نوجوان را پیدا شو د محمود غزنوي په نوم باندې. دی راولګېدو په ساساني سلطنت باندې قبضه وکړله او د دې سره سره په هندوستان باندې ولس حملې کړې وې. د دارالحکومت په افغانستان کې و او د په تاریخ کې اولنی سلطنت و چې د ابتدا د افغانستان نه وشوه. د خپل زماني طاقتور بادشاه تاسو د طاقت اندازه د خبرې نه لګولې شي چې په میلیونو لري بغداد کې موجود عباسي حکمرانان بردنه یریدل د هدايا او تحفې هم را لېږلې وي او د دې سره سره د تاریخ کې ولنی مسلمان بادشاه دی چې ځان د سلطان لقب ورکړو. نو ملګرو د افغانستان غو دینی او دنیوي تاریخ دی کوم چې موږ په مختصر انداز کې تاسو ته وړاندې کوو.